بيان من أراد أن يجلس مع الله فليجلس مع أهل التصوف. فبيان كي ده دي خبري من هغه څوک اراده چې اراده یې کړې وي اندجې یجلس چې کښېني مع الله د خدای تعالی سره فلیجلس هغه دې کښېني مع اهل تصوف د اهل تصوف سره اولیا اکرامو مشایخو مبارکانو په خپلو کتابو کې یو خبره کړې ده غټ په معتمدو اولیا اکرامو دا خبره کړې ده وایي وایي که یو څوک غواړي چې زه ولاړ شم او د الله جل جلاله سره کښېنم د خدای جل جلاله ناستې مې نصیب شي د الله جو ملاقات مې نصیب شي د الله سره یې ګوړې کښېنم فیصله یې دا غواړي زه ولاړ شم ګوړې د الله تعالی سره کښېنم الله تعالی سره ناسته خو ډېره ګرانه خبره ده ډېره لویه خبره ده الله جو هغه څوک دی چې نه معلومېږي نه څوک ویني نه څوک ناسته ورسره کولی شي او نه خدای تعالی کښېني نه سړی ورسره کښېنسه نه بدن لري نه جسم لري او د خدای تعالی لیدل په جنت کې کېږي په دنیا کې نشي کېدلی خو بیا هم یو انسان دی ارزو ورته پیدا شوه په زړه کې راغلی چې زه د دې دنیا د خلکو سره پستانګ یم کاشکې ګوړې کړلی وای د الله سره کښېنستلی وای نو دی دې څه وکړي وایي من اراده هغه څوک چې اراده ولري اندجې یجلس چې دی کښېني مع الله د خدای تعالی سره فلیجلس هغه دې کښېني مع اهل تصوف ورسي د اهل تصوف د تصوف خلق پیدا کړي د طریقت خلق پیدا کړي د طریقت خلق سره کښېني د طریقت مشایخ مرکان د طریقت ذاکرین سالکین ویني واقعي مشایخ او واقعي سالکین پرشتیا سالکین پرشتیا مریدان یا واقعی چه ده شپیتیر ده پاره موریدی ده شپیتیر موریدن یا پنامه موریدن سورتا موریدی وای و ده چه موریدی آده فلان که پیر آقا دیل دلی دی و نای وقت ما پا خوب بولی دی وزیفه را کر داره که موریدن نمستا پا خوب که وزیفه ور کری یا هغه هم پیر وای هغه چیر دی هغه زما پلار و نیکه د هغه څه ذکرونه اخیستی دي بس ما هم پیر دی د هغه څه متصلان دی دا رقم مریدان نه دا نه دي اهل تصوف اهل تصوف هغه دي مریدان هغه دي د طریقت خلق هغه دي چې هغه واقعا یې ذکر خپل مقصد ګرځولی خپل مطلب یې ګرځولی او هغه لوی مقصد د زندګۍ یې ذکر ګرځولی لوی مقصد د زندګۍ یې تصوف ګرځولی نور چا که په لاس ورځي که نه ورځي په دغه شی خوا بدېږي او سهار ماښام ورځ و شپه ټوله کوشش یې په دغه کېږي چې دغه کمال زه ترلاسه کړم او زه دا طریقت ترلاسه کړم طریقت ما نصیب شي او د خپلو پیرانو سره ملاقاتونه کوي اروخت ملاقاتونه کوشش کوي زحمت کوي دا چې ده په بسته کال پیر نه یې لیدلی په دوه کاله یې نه دی لیدلی په درې کاله یې نه دی لیدلی مازې په دې نامه باندې خطا وتل دی چې زه د پلانکي پیر مرید یم او هغه پلانکي پیر د په کلو نه دی لیدلی نه هغه د ده د حال خبر دی نه دی د هغه د حال خبر دی نه نو هسې د نفس دوکه ده چې زنګ یې ورکړ ده نه نو مرید دی نه شی دی دا مازې دروغ وایي دا وینې نو په نامه مریدان او په نامه پیران نه حقیقی پیران در اشتیا پیران اغا چه دا اللہ جل جلاله رضای پکاروی او پر اشتیا تصوف پکاروی او پر اشتیا مریدان پا حقیقت معنا بانی مریدان مرید چه بانا ایچه دا اراده کلی دا اللہ تعالی دا فیجنده دو چه دا اراده کلی چه زبا دا کمال دا طریقت ترلاز کم کچو که والی دا اللہ سر کشینی دا خلق سر کشینی او پر اشتیا خلق سر نو آن رسول از خود بشد زین یک دو جام نی رسالت یاد ماندش نی پیام آن رسول یا هغه رسول هغه سړی چې د روم څخه راغلی و حضرت عمر صاحب ملاقات ته از خود بشد د خپل ځان څخه غائب شو د خپل ځان نه ولاړی د خپل ځان څخه ناخبره شو از خود بشد څه معنی یعنی د ځان نه ناخبره شو زین یک دو جام د دغه یو دوه جامو سره د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دغه یو څو خبرو باندې په دغه یو دوه جامونو باندې چې د نوش کړل دون اندازه د الله په معرفت کې دون په پیز کې غرق شو دون په پیز باندې رالی
چې نی رسالت یاد مان د شنی هغه رسالت یا جوړ په یاد مان پاتوس او اشتلر نه په یاوین هغه پیغام نه دا ور په یاد و چې زه په چیش پسې راغلم نه دا ور په یاد و چې زه چا راستولم په چیش پسې راغلم ګردی ایسول په پیس کې غرق شو له حضرت عمر صاحب په مینو په محبت کې مجس مصلحه واله اندر قدرتی الله شد آن رسول اینجا رسید و شاه شد و علیه حیران یا والیه حیران اندر قدرتی الله شد قدرت که ده خدایت الله جهو سو ده الله جل جلاله قدرتونه که سوچ واقصی فکر واقصی ده الله پا قدرتونه پا سوچ که غرق سو آن رسول هغه رسول ده سلی اینجا دلت رسید را ورسید و شاه پاچا شد سو دیشه ده حضرت عمر صاحب مبارک ملاقات ترانی نظر از ما سب ملاقاتی وکی نو پا حقیقت کی باچه است مرکی خدا یه غلام ده باچه یه رسول و باچه با یزای و بلده است آو اما دلت چرا ورسیدی پا ده معنا پا لحاظ ده باچن پا لحاظ ده حقیقت پا لحاظ باچه سو سیل چون آمد بدر یا محو گشت میر پیش تیغ شمسی صح و گشت سیل سیل چون آمد چرالی با دریا فا دریا تا محو گش محو سو گردی سیل ندی اپا سیلو که چرا روانی اچیز خلی اوبا ادا چرا روانی روانی خوش دریا تا رو رسیج دریا تا چو رو الاسو بیام سیل ستا بیام دادو تیزوالی و جوش و خروش اغای پاتا سی که ختم سی ختم سنو فا دریا بگرس بالا دا دریا بو بس ختم سو دا طول تیزوالی و جوش موش گرد ختم ولی خدای دا دریا بسر گرس نو دا رسول چه پخفل زان که هر چه در لوده خوش دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی نهو دریا بو گنجی انسان سر مخامخ سو اولا ریبا لا اخفل جوش موش هر چه ختم سو دریا بسر گرس میغ اوریاد پیش پوران دی تیغ شمسی دا آغا تیغ شمسی دا المر دا تیغونو پا مقابل که صحوه صاف اسمان گستو گرزوی تاز با اکثر افان با نکلی دا سپی وریادزی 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 ساعت چل مر وقی جی کرار وی اصر و لاس اسمان شمسی تا دا وست جی بکی مولیر تجربه کلی دا سپی وریادزی شب باران وری شو وریادزی ساعت چل مر وقی جی آغا وریادزی سر و لاس ولی خود المر چی غنو پر برابر سی دا المر رونا پر رای لکی پر دا اوریز بانی چی رونا پر لکر چی غنو پر رای لکر پر دا چی غو بانی دا اوریز وال سی اوریز مورز ختم سی اسان اسمان سپا سی نو اوریز دا المر دا چی غنو پر مقابل که طاقت ندر نو دا رسول چون که دا کفار و رسول و نو دا که اوریز دا سی و نو دا دا حضرت عمر رضی الله تعالی هم په مقابل کې څه طاقت نشه لاړی هغه کدورت مدورت ته باقي نه ټول ختم شي سیل چون آمد به دریا بحر گشت دانه چون آمد به مزرع گشت کشت یا کشت گشت دانه چون آمد به مزرع کشت گشت سیل چون آمد سیل چرالی با دریا و دریا تا بحر دریا بگشت بگرزیزی سیل چرالی و دریا تا دریا سر ننزی نو دا دریا سر دریا بگرزیزی دانه یا دانه چون آمد چرالی با مزدرا و آقا کشت زایت غنم دانه چی دی ومزیک تا راولن آقا دا کرول ومزیک تا نو کشت یا کشت گشت بگرزیزی دا تم کشت بگرزیزی دا تم کشت جورسی نو حقا سلی چرالی دا حضرت عمر صاحب سره کښېناستئ د ده څخه هم یو عمري انسان جوړ سو د ده څخه هم یو معنوي انسان جوړ سو د ده څخه هم یو حقیقت جوړ سو چون تعلق یافت نان باب البشر نان مرده زنده گشت و با خبر چون تعلق چه تعلق یاد پیدا کی نانی دوری با بلبشر دا بلبشر سره بلبشر چوک دی دا انسان آنو پلار حضرت آدم علیه السلام اگه چه دا غنم دا نو خورن تعلق ور سر پیدا کری نانی مرده اغمره دوری زنده جوندی گشت و گرزه دا و با خبر با خبر و گرزه دا کما دا غنم دا نا یا کما دوری چه حضرت آدم علیه السلام و خورن
دا غنم دانه دا بیروح ده کنه ده خو چې کله د حضرت آدم علیه السلام مبارک و بدن ته ورداخله سول او د حضرت آدم علیه السلام د بدن جز وګرځیدل نو خو د نبی د بدن جز وګرځیدل کنه او سبحان الله د نبی بدن څنګه بدن دی څونه مبارک بدن دی د نبی بدن دی دا به نو څنګه مبارک غنم و چې د نبی د بدن جز ګرځېدی دا به نو څنګه مبارک واښه و دا به څنګه مبارک خوراک دی چې د نبی د بدن جز ګرځي سبحان الله حضرت جناب حبیب علیه السلام صلی الله علیه وسلم مبارک یو وخت یو حیوان علالاوه اوښې علالاوه هغه خپله رالی ورته پرېوتي چې ما زه اراده کړه هغه رالی خپله ورته پرېوتي هغه هم په دې سر خلاصېدي چې زما خوښه چې سبحان الله چې د نبي د بدن جز ګرځي دا به نو څونه د نیکمرغۍ ساعتې دا به نو څونه نیکمرغه ساعتې نو چې د غنم دانه چې مړه وه راغله د نبي د بدن جز ګرځي د نبي د بدن سره یې تماس پیدا کړي او هغه ژوندی وګرځېده باخبره وګرځېده وعلم آدم الاسما خبر پر رالی الله وای وای آدم اسلام ته ما اسما ټول ورشول الله یې معالم شو د الله جلجلهو شاګرد شو آدم علیه السلام په کومه مدرسه کې سبق ویلی وو د الله تعالی په مدرسه کې پر کم ماجم صاحب یې سبق ویلی وو پر الله تعالی سبق ویلی وو مستقیما علاج وو ده ته سبق ویلی په زړه کښې شیان واچول دا څونه نوازش دی څونه ناز دی چې الله جهو د یو چا معالم ګرځي الله جهو د یو چا په سیند کښې را ځي او د یو چا سیند کښې هغه ته سبق وایي نن د یو عالم د یو ملا شاګرد هغه لا نازېږي وایي زه د فلانکي ملا شاګرد یم بل بیا نازېږي وایي زه د فلانکي ولي شاګرد یم بل بیا نازېږي وایي زه د فلانکي نبي شاګرد یم تا داسې شاګرد وو د الله جو شاګرد الله جو سبق دا به نو څونه نوازش نو غنم چې د نبي سره یې تعلق پیدا کړي کوم قدر و عزت یې پیدا کړي نامې مرده هغه مړه ډوډۍ زنده ژوندۍ ګشت وګرځېده او باخبر وځي عالم العالم الاسما زیر یې پر رالي مومو هیزم چونکه دا یې نار شد ذات ظلمانی یې او انوار شد مومې وهیزم موم او هیزم او لرګي موم نه دی د اصل څه چې راټولېږي هغه د اصلو پلتو حصه یا دغه ته هم موم وایي دا شم نه دی دا شم ته تاسو چیش وایست ګرده شم ورته وایست څراغ بل شی څراغ دې ته نه وایي حنت لجانه په پاکستان کښې څه ورته وایي مومبتي مومبتي یې بولي که نه بولي پاکستان کښې نوم مومبتي ده د مومو څه جوړ دی نو دی فدا د چی شو موم او هیزم لرګي چې فدا یې نار شو چې قرباني در اور شول چې اور ته یې ځان ورکړي او د اور سره یې تماس پیدا شو نو څه وشول ذات ظلماني او هغه تاریک ظلماني ذات او د دغه لرګي و د دامومو انوار انوار څه شول اوس هغه لرګی دی رڼا کوي ته ورته وګور هغه لرګی دی عالم یې روښانه کړی دی هغه موم دی عالم یې روښانه کړی دی انوار ذات یې انوار وګرځېدی مخکې لرګی څنګه تاریک شی و څنګه خیرن شی و په دا خونه کښې به پروت و تل وباسه دغه شی چې دپاره دلته پروت دی دا ورک ده ایسته کړې خاشي ماشي سره ایسته کړې دا ځان څنګه خراب کړی مګر اوس هغه خاشې هغه لرګی هغه بوټۍ اوس هغه بیا نور وګرځېدی هغه بیا عالم روښانه کړي ولې د ده اورو سره نو نورو سره یې تعلق پیدا شو نو یو انسان که د هر قوم یې د هرې کورنۍ یې د هرې ژبې یې د هر خاندان ته چې چې د اولیا کرامو سره یې تعلق پیدا شو دغه څه به ولې جوړېږي چې وینې په رښتیا تعلق ځان در هغه قربان کړي چې ځان پیدا کړي پیداکاري وکړي قرباني ورکړي نو د څه به هم نورالی شی جوړېږي امکان نه لري
چی پاته دیسی سنگ سرما چون که شد در دیده گان گشت بینا ای شد آنجا دیده بان سنگ سرما آغا دبر در رنجو آن دی اسمیت چی ما اپلو رد بیان در تو که چی ما داسی ششی در دستور بود فارد د اسمیت دبر دیتا پا عربی که خو اسمیت در توایی اپا پاسی که سنگ سرما ور توایی در رنجو دبر چون که شد چی سول در دیده گام پستور بود که ننو تل گشت و گرزه دی بینا ای بینا بینا و گرزه دل شد سول آنجا دیده بان اللہ تا دیده بان سو یعنی دیده بان یعنی دسترگو دروازوان یا دسترگو پر بالا بانی در سترگو بانی سروی را ناست تازی با در رنجو دا برخونو یا مجدل یا بونی لیدل یا تک تورت دیره تور لکه سکور داست سید تور دا برخ اما چې ځان یې د سترګې قربان کوي او د سترګو سره یې ځای شول نو خو ډبره وه یو توره ډبره وه مګر چې سترګو ته ورغله سترګې خو نور درلودې سترګې خو بصارت درلودې علم یې درلودې روشنایي یې درلوده هغه چې ځان یې تر هغه قربان کړي د هغه سره یې ځان وصل کړي د دغه اسمودو څخه د دغه ډبرې څخه هم د سترګې نور جوړ شو دا هم د سترګې د نور څخه اوس هغه دې بینایي کولی شي لیدل کولی شي ی دې دغه سره وصل شو ای خنک آن مرده که از خود رسته شد در وجود زنده ای پیوسته شد ای خنک رحمت دی وی آن مرده پر هغه مړ انسان باندې که از خود چې د خپل ځان نه رسته خلاص شد سي در وجود په بدن کې زنده ای د ژوندي پیوسته ننوتلی شد سي رحمت ده خدا تعالی دی پر هغه مړه شی باندې وي پر هغه مړه انسان یا پر هغه مړه شی باندې چې هغه د خپل ځان اخلاص شي یعنی نفس پرېږدي او خپل هغه نفساني خواهشات هغه شان پرېږدي او در وجود زنده ای و وجود ته د یو ژوندي شي پیوسته ځان پیوسته کې او هلته شد سي په وجود کې د یو ژوندي پیوسته ننوتلی شد سي رحمت کې پر داسې چا باندې هغه انسانان چې ذکر نه کوي هغه انسانان چې عبادت کوي هغه مړي دي نو هغه مړي چې خپل ځان پرېږدي خپل نفس و نفسانیت پرېږدي او ځان تسلیم کړي او د اولیاء کرامو د خدای د دوستانو سره تعلق جوړ کړي نو رحمت د خدای دی پر دغه انسان که د غنم د دانې څخه د نبي بدن جوړېدلی شي نو د یو انسان څخه یو واقعي ولي هم جوړېدلی شي ولو که هر څوک وای آن زنده که با مرده نشست مرده گشت و زندگی از وی بجست برعکس خبره مولانا سمرک وای افسوس دیوی افسوس دیوی آن زنده حق جواندی انسان داره که با مرده شده مولی سر نشست کرد دانه بیدا بل رمان مخبرات چوک ولی یا چوک مرید وی او فرشتیا مرید وی د یو ولی مرید وی او باطن یې په ذکر باندې ژوندی سوی او دی په ذکرونو باندې پوهېږي او بیا ولاړ شي د مردګانو سره کښېني د مړو سره کښېني د بدعتیانو سره کښېني د مبتدعینو سره کښېني د خبیثو انسانانو سره کښېني د دنیادارو د ناچلو د فاسقانو فاجرانو سره کښېني سبحان الله نو مولانا سوی عذاب دی وی دغه انسان لر افسوس دی دغه انسان در هغه ژوندی که با مردش د مړې سره نسس کښېني مرده کش دی مړ شي و زندگی اجوان از وی دلته بجس وګرځېږي زندگی به لګي ختم شي د باطن نور مړې ټوله ختم شي بلو داسې هغه خپل د ځان څخه مړې جوړ کړي خپل عذاب دی دغه سچا که څونه د اولیاوو د خدای د دوستانو سره کښېنستل ښه شی دی خو د مریدانو او د ذاکرینو ناسته ولاړه بیا د دغسې مردګانو سره د غونه خبیث شی دی د غونه بد شی دی د تجربې خبره د حدیث مبارک هم داسې دی چې څوک د مبتدع په مخ کې یو پله وخاندي و ایمان یې چې د مابین چې ما ورته وخندل انډیوالي خو هلته پرېږده شته به انډیوالي ورسره کېدی فاسق انسان سره فاسق څه مطلب څه شي دی یو خو د عمل فاسق دی که تا په دنیا کې نو کومه دي کوي نه دی فاسق
يعني ده عمل فاسق لا دون فروان ولا ده عقيدة فاسق چې په دغه پوه شوي چې د دغه سړي عقیده کمزوره ده یا اولیا ورته عقیده نه لري چې په دغه پوه شوي چې دغه سړی ولي ته عقیده نه لري یا دغه سړی د تصوف په باره کې شک لري او تا مطلق سلام ور واچوي نو ته منافق یې په تا کې منافقت شین دی نو ستا په ژوند ته ولاکه د دې طریقت څه خیر یوسي که یې مطلق سلام ور واچوي مطلق سلام ولي نه صح مبتدعين انسانان در كافرين و زرزرر ناقه تدير كافر كندر ما نيش كافر دي مبتدع اغا داغو زرر دير دا دا طول او ياو علماء في صلاة دا نو انديشي كدير احجاد كم صلي چه تصوف تعاقدا ندر نود كم صلي چه او ياو تعاقدا ندر نود او تانا سوالار و سرقل بس دخل زان سلاس بجد بس ما تسخل و مراد د سلام څه چی شي دی مراد د ناسته ولاړه کته نو زه څنګه وکړم ناسته ولاړه یا سلام علیک نه په محبت باندې سلام علیک ورسره وکړه د مجبوریت ناسته ولاړه ورسره وکړه د مجبوریت نه دا جواب دی نه د محبت دا چې ته اهل ادب شې ورځې یا دې په تاسو راځي نو بس خپل ځان دې بیا لاس پرې نو ولې دا مړه کې ده دا مړه کې او د مړو سره ناسته ولاړه د سړي څه مړی جوړوي انسان او که زما او که دا خبرې د چا زړه ته نه لویږي څه شي بدې یو وخت تجربه وکړي په ورځ باندې ښه ذکرونه وکړي ښه عبادت وکړي چې په دغه پوه شوې چې دغه سړی نو کې کمزورې دي او دا سړی بې عقیدې دي کرار یې ګولې وسوسه چې چې څونه اندازه خوارې دي په دې میاشت کړلې چې ستا ته د ګرده خوارې د مابینو ذکر نه څه زهر قاتل دي ده د دغسې انسانانو ناسته چې هغه مبتدعین وي د مبتدعینو ناسته ولاړه د هغو سره محبت کول د هغو سره مجلس کول د هغو سره خبرې کول د یو ذاکر دپاره زهر قاتل دي نو وای آم زنده کی با مردان شست عذاب دیوی افسوس دیوی هغه ژوندي لري کې به مرده شي د مړي سره نشي څښي مرده که ستې مړ شي و زندګي او ژوند ازوی د څه به جسو خوځي نور نه والا د دې ژوند نه یعنی با چې نه مړ شي زله مړ شي بادا چون تو در قرآن حق بگریخ کی باروان انبیاء آمیخ کی چون تو چې هغه وخت چې ته در قرآن حق و قرآن ته د خدای تعالی بګریغ کې وتښتېدلې یعنی و قرآن ته دې ځان ورساوه په قرآن پورې دې لاسونه ونیول با روان یې انبیا د روح سره د انبیا علیهم السلام آمیخ کې ګډ سولې د انبیا علیهم السلام د روح سره ګډ سولې څوک چې په قرآن باندې لاسونه ونیسي قرآن راټینګ کړي هغه څه وکړل هغه د انبیا علیهم السلام په روحانو پورې لاسونه ټینګ کړل قرآن څه شی دی حضرت جمال حاج ولی سن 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 روح دی دست قرآن ایچ وزق نبی علیه السلام مرکس وستم در لمن تیم کم سوک کم لاز نور اسیج او فتزوی دی نسته اسیج وست قرآن تیم کم قرآن را تیم کم بس دا غدا نبی علیه السلام مرکس وستم قلمون پوری دی دست تیم کم بس خلاص دا غدی بس دی مگر هو داسې ټینګېده نه لکه د حافظانو صاحبانو چې به دا قرآن شریف دی وکوژې ولي هغه پریل کې پروت دی د ده ته بنداق یا قرآن شریف احکام زده کول په قرآن شریف په احکامو باندې عمل کول قرآن شریف د خپل ځان رهبر جوړول دا یې معنا ده هست قرآن حالهای انبیا ماهیان بحر پاک کبریا هست دی قرآن یا قرآن حاله های حالات انبیاء دا انبیاء علیه السلام پا قرآن شکی او گوری چیز ذکر دی حالات دا انبیاء علیه السلام ذکر دی نا انبیاء علیه السلام قصه دی پاکسی ذکر دا صالح علیه السلام دا موسى علیه السلام دا عیسى علیه السلام دا ابراهیم علیه السلام دا لوط علیه السلام دا نوح علیه السلام دا آدم علیه السلام دا طول دا نبیان قصه پاکسی کنی کنی
نه کم کم انبیا ماهیانه چې هغه ماهیان دي بحر پاک کبریا د الله جل جلاله د هغه پاک دریاب ماهیان دي د الله جل جلاله د رحمت د دریاب ماهیان دي هغه نبیان چې د الله د رحمت د الهي دریاب د الهي رحمت د دریاب ماهیان دي د هغو حالات ټول په قرآن کې ذکر دي کنه. وربخانی و نئی قرآن پذیر انبیاء و اولیاء را دید گیر وربخانی او کچیری تا وای و نئی قرآن پذیر او تا قرآن پذیر نئی سیزو؟ یعنی که تا قرآن شریف وای اما دا قرآن شریف اسرار و حقیقتونو بانی نفویجی پا غو بانی سر نخلاسیجی نو نو چې وکړه انبیاو اولیاء را دي دګیر انبیاء علیهم السلام او اولیاء کرام دي دګیر دي دلې دلې ګیر و هم پارسکه یعنی مولا راسم دې دې راځه به خبر وکړل وای کته قران شریف وای اما قران پذیر نه یې که قرآن شریف وایه او قرآن عملی کولای نشي عملی کوي نه خپل د ځان رهبر نشي جوړولی په قرآن باندې عمل نشي کولای او وایه یې نو فایده وکړل نو انبیاء او اولیاء راجی د ګیر انبیاء علیه السلام اولیاء لیدلی ګیر فرشته هغه هم دا سفارت شته نبي لیدلی دي مګر په خوله کې نه لیکل ولیم دغه سفارت که چا دي زه ولي کامل ته رسېدلی یم په خوله کې نه دي کړی ولي قرآن شریف چیرته دی عیني حال د انبیاء دی عیني حال د روح د انبیاء نو چې د قرآن پر تا تاثیر ونه کړي تا د قرآن د ونه منل نو د ولي د خو ملا کوم نه د نبي د ملا کوم انسان په ځین کې دا راوړي چې وایي زه اوس چې په دې زمانه کې شاس او مبارک چې ژوندی وایي هغه اوس هم ژوندی نو زه به کرد د دنیا کارونه وایم پرېږه سبق وایم پرېږه مدرسه وایم کور ځای وګرځم پوښه بالا به نو د ده په پښو کې پروت وایي او ورور چې هغه ژوندی وایي ورغلی خوندي وایي دا تاثیر در باندې کړی وایي چې قرآن پر تا تاثیر نه کوي نو هغه هم تاثیر نه چې قرآن د ځان رهبر نه شي جوړولی هغه هم د ځان رهبر نه شي جوړولی بیا هم اوس ځان مخته بس ور پذیر ای چوبر خانی قصص مرغ جان تنگ آید در قفص ور پذیر ای او کچیر تا پذیر ای یعنی قبل هم که یه دا قرآن نو چوبر خانی قصص کلش تا قصص وای قصه دا قرآن وای مرغ جانت مرغ دا روح سا تنگ تنگ آید در قفص دا قفص که بالا دی دغه روح دلت نفس تنگ دیسی دا ستا روح پا دی بدن که پا دا قفص که بالا نفس تنگ کیجی پرواز والی زه ځم پرواز ته مطلب څه دی یعنی کمال ته ځان رسي خپله دې روح کمال ته ځان رسي خپله دا ستا روح پرواز کوي او د جبدر څخه خلاصون غواړي ولی خدای د انبیاء علیهم السلام حالات اوري د هغو خلاصون یې لیدلې وي د اولیاو قصې یې لیدلې د ده م بس چې الاوس وایي کشکې زه م هغه رقم سوی وایي کشکې ما همداسې خلاص کشکې ما هم دا علی سردونه من المحبت وایي مرغ کو اندر قفس زندانی است می نجو ید رستن از نادانی است مرغ هغه مرغ کو چې دی اندر قفس ته قفس کې زندانی است زندانی دی می نجو چې دی نه تل به رستن خلاصل از نادانی زاد و نادانی است مرغ چې په قفس کې بندې دی هغه خلاص خلاص دی لغاری هغه د مرغ تسمه ملکه قفس قفس کوم دل قفس ته ځي ها یدای څه څه دې شي سری سری دا چې سیمانی را اوږد اوږد نو مرغه په دغه تاسو کې څه چم کوي په څه ورځي څنګه ورځي او یا فلا په دې سره مشه کې چې په دې سره مشه کې په دې سره مشه کې دا څه شي نو مرغه ولې په دغه په دغه سره باندې مشه کې اچھا بن رہا ہے تو یہ جو ہے وہ بتا رہا ہے نہیں شکر ہے
کشکی زم دغه شپه واسوی دی په دغه مشوکو هم په دغه مشوکه باندې دغه کپس ځکه وی چې دی په دروازه پسې ګرځي په خلاصوم پسې ګرځي هغه نه خلاصېږي بیا چې ښه ډېر ستړی شي نو یې ګوري هلته ارام بس مایوسه ناامید هلته یوازې بس سر په وځړېږي ګوري خوب وکړي بیده شي بیا چې راکښېني بیا یې څه په دنګ قوت راغلي بیا په ذکر راځي چې ته بیا کوشش وکړه تلاش وکړه ګوندې خدای یو ووځې درې سری هغه چې دی اره پلار ووځي هغه یې مشکل ووي هغه د وتلو لار نه وي ګرد ورځ د خاره کې دغه تلاش دی ګرد ورځ دغه بېچاره دغه تلاش دی چې د دې قفت په دی ووځي دا مسله چې دی دی هغه بیا درسه خوشحاله یاره عجب بیداره مرغه دی هغه وایي عجب بیداره دی هغه بیا په بیداری خوشحاله دی او هغه کله دا بیا د دې کرکوالا و هچا چې کرکان کړي یا کرکان زده یي هغو ته نو بیا دا ښه معلومېږي زما خو چندانې په دې اصطلاح نه یم ولاد هغه بیا داسې چې کله کرک نارې نه کوي بیا څه چمپو وکړي پوسپو راواچوي که نه پټې کړي دیغت ورکړي یا دوې ورځې درې ورځې یې دیغ کړي بو څوک نه پوویني ه داسې به کوي داسې چمپه کوي نو خامخا دغه د په دا وطنو کې خدای شان شته دا چمپه وکړي پس دغه څه نو هغه کرک به ډېر ښه نارې شي وکړي ولې ډېر دیغت ورکړي هدې نو داسې به خوشحاله وي دا د عجبه ښه نارې وي مرغه چې ریز کوي مرغه چې نارې وي دا د دیغته کوي د افسوز یې کوي د ارمان یې کوي د ژړا څه یې کوي موږ خوشحالي ورته کوو وایي د بل غم نیمه اختر دی دا زموږ ستاسو پښتو متل دی وایي د بل غم نیمه اختر دی د ده په مشوکه وهل او د ده نارې کول زموږ د پاره به د اختر ورځ ده چې هره پلار ناره به لابود کوي دلته پیسې او قیمت ترې به دا کېږي په قیمت کې بیا یو زری به لابود شي چې دی یو څه نور دیغته هم وکړي نو او هغه مرغه چې هغه په قفس کې آرام ناست وي او نه سوري په مشوکه وي او آرام ناست وي دا مرغه نو ډېر نادانه دی دا مرغه نو ډېر نااهله دی نادانه دی نو مرغه هغه مرغه کو اندر قفس چې په قفس کې زندانیه زندانی دی مې نه جویه دی نه تل به وي رستان خلاصون از نادانی سخت نادانی څه دی دا مرغه ډېر نادانه دی نو ستا په بدن کې چې روح بندي دی دا ستا روح ولې خلاصون نه غواړي ولې ځان خلاصول نه غواړي باید ځان خلاص کړي چې خلاصون نه غواړي نو دا ستا روح چې دی نادانه دی ناپوه دی روح هایې که از قفس ها رسته ان انبیا و رهبرې شایسته ان روح های هغه روحونه که از قفس هاشته قفسون سره ستان خلاص شوي دي هغه انبیا علیهم السلام دي و رهبرې شایسته ان او اولیا کرام دي چې هغه شایسته شایسته رهبران دي څه د خدای دوستان کرام مبارکان دا هغه کسان دي چې د دې روحونه د دې قفس خلاص شوي دي هر وخت چې د دې روح وغواړي د دې بدل څه وتلی شي هر وخت راتللی شي از برون آواز شام آید روین کی رهی رستن تو را این است این از بیرون د دبانج څخه یعنی د لوړ عالم څخه د عرش څخه آواز شان آواز شان ودی ته آید راځي چې روین لاسی د هغه ځای څخه ودی ته آواز راځي وای لاسی کی رهی رستن چې لار د خلاصېدلو تر تا در این از دغه د این دغه یعنی د هغه ځای څخه ودی ته پیغامونه ورکول کیږي چې لاړ شي د دې قفس څخه دا ستاسې روحان دي د دې قفس څخه ووسي د هغه عالم څخه ودې خبر ورکول کیږي سر په خلاصو ما بجین رستیم زین تنگین قفس جز کې این راه نیست چاره این قفس ما بجین موږ پر دغه طریقه باندې رستیم خلاص شو زین تنگین قفس دا تنگ قفس موږ په دغه طریقه خلاص شو جز کې این راه ما سوا د دغه لارې څخه بل لار نیست نسته چاره ای چاره این قفس دا قفس د دې قفس بل چاره نسته د لوړ عالم څخه یعنی دا هر نبی ته یا هر ولی ته د نور انبیاء علیهم السلام او د نور اولیاء کرام او د ارواح د خاصه خجر ورته راکیږي دا هغه د خاص ورته ویل کیږي وای راوزی راوزی د دې قفس د دې قفس راوزی دا غیر لاړ
دغه لار په دغه لار راوځي، دا غوړه خوا ته پیغام ورکول کیږي. خیش را رنجور ساز و زار زار، تا تو را بینو بیرون کنن از اشتهار. خیش را خپل ځان رنجور نه جوړ ساز جوړ که، و زار زار او خار خار جوړ که، تا تو را شتا بیرون کنن د باندې که از اشتهار د دې اشتهار د دې شهرت، یعنی د دې دنیا و د دې شهرت ته ځای ته به تا وباسي. ته ځان پر ناجوړي واچوه، ته ځان د خوار و زار که، بس خپله به ستا روح د دې کپاسه ته خلاصي. یعنی څه معنا؟ ځان مړ کړه، ځان مه مړ کوه، د شهرته ځان خلاص کړه. په خلکو کې به ځان نه مشوره کوې چې زه هغه سړی یم چې زه بېښه طالب یم، زه هغه ښه ذاکر یم، زه هغه ښه عابد یم، زه هغه د پلانکي خاندان یم، زه هغه د پلانکي مرید یم، زه اتلانکی یم. د اتلانکی ملانکی دغه نوم د ځانه قطع کړه، شهرت ته ځانه قطع کړه. ولې هر څه چې کوې بس د ځانه سره یواځې کوه. کشتهار خلق صد محکم است، در ره این از بند آهن کی کم است. کشتهار خلق چه مشهور کده خلق صد محکم است، دغه محکم دیوال دی در په لار کې، این دغه دیوال از بند آهن د بند صد اوسپنی کی کل کم است کم دی. یک حکایت بشنو ایزی با رفیق، تا بدانی شرط این بحری عمیق. یک حکایت و نکل بشنو و رئیزی با رفیق، ای اشایسته اندیواله، تا بدانی چې پوسی شرط په طریقه باندې این بحری عمیق د جیت زور دریاب. بشنو اکنو داستانی در مثال، تا شوی واقف بر اسرار مقال. بشنو وار اکنو اسنو داستانی و قصه در مثال، پا دی مثال کی تا شوی چه سی واقف خبر بر اسرار مقال. پر اسرار و دزما در خبر باگی بر شب پوسی صبح دیستر پخلاسی و سی و داستان وار یک قصه باگی. پا یه بار که قصه کی چه چنگ در قصه تر دغا زند بزا پره کی چه در چنگ در لول عالم تخه د نور الروح انبیاء او اولیاء او روحان څنګه و انسانانو ته وایي چې راځي سره کوم ورته وایي دا تر کې ورته اواز د دې پروت انسان. اللهم صل علی سيدنا مولانا محمد.